د چا ویستل ګران دي اسان د زړه نه نه راوځي دا یو سړی مې په ایمان د زړه نه نه راوځي ناصحه لرې شه بس به مې سر نه خوږوې دا مې جانان دی او جانان د زړه نه نه راوځي ناصحه لرې شه بس به مې سر نه خوږوې دا مې جانان دی او جانان د زړه نه نه راوځي لکه د وینو په رګونو کې چلیږي خدای وو بیخي د آواز یې نیم انسان د زړه نه نه راوځي. السلام علیکم ګرانو ملګرو ستاسو ورور ستاسو ملګری بسم الله خان فکرمند د خپل یوټیوب آفیشل پیج او د خپل فیسبوک آفیشل پیج بسم الله فکرمند نه ډیر زیات ملګري غوښتنه کوي ستاسو مینه مجبوره کړم چې یو ځل بیا کېنم د خپلو مسافرو ملګرو ترخوا او ستاسو دپاره دا غزل ریکارډ کم. ډیر زیات په درزونو ملګري د دې غزل غوښتنه کوي چې دا غزل راته ریکارډ کا نو هغو ټولو ملګرو ته تاسو ټول اوریدونکو ته دا غزل ډالۍ وي د ناستو ملګرو هم دا خواهش و چې دا غزل ریکارډ کا. دومره مغروره په خپل ځان چې توبه وباسه دومره مغروره په خپل ځان چې توبه وباسه په ما زاهده دومره ګرانو چې توبه وباسه تا ته بېلوزه شوم خو زه بېګا په دې رانغلم خدای شته چې داسې شړک بارانو چې توبه وباسه تا ته بېلوزه شوم خو زه بېګا په دې رانغلم خدای شته چې داسې شړک بارانو چې توبه وباسه د بېوسې مېرمنه واخلم اخیستی مې نه شول د بېوسې مېرمنه واخلم اخیستی مې نه شول بنګړو نه ډک داسې دوکانو چې توبه وباسه د بېوسې مېرمنه واخلم اخیستی مې نه شول بنګړو نه ډک داسې دوکانو چې توبه وباسه ما ستا د مینې داستان هر ستوري ته واورولو ما ستا د مینې داستان هر ستوري ته واورولو هر ستوری دغسې حیرانو چې توبه وباسه په دې ډېر شکر چې پوره شو کنې مړه به ومه زما د دومره وخت ارمانو چې توبه وباسه په دې ډېر شکر چې پوره شو کنې مړه به ومه زما د دومره وخت ارمانو چې توبه وباسه مکتاول دو د فکرمند ځواني پردیس داسې ایره کړه د فکرمند ځواني پردیس داسې ایره کړه ګني د داسې دورانو چې توبه وباسه مکتساني ده فکرمند وګورئ اوس څومره شریف سړی دی دا فکرمند وګورئ اوس څومره شریف سړی دی دی چې ماشوم مو دومره ورانو چې توبه وباسه دومره مغروره په خپل ځانو چې توبه وباسه په ما زاهده دومره ګرانو چې توبه وباسه.